د افغانستان پاوز او ملی بنسټونو ته بدخبر. امریکا د افغان پاوز وسایط اوکراین ته ورکوي. تمه چې د راتلونکو کلونو په راتګ امریکا له افغانستان او پاوز سره نظامی مرستې هم وکړي او ورته نورې پرمختللې وسلې وسپاري، خو افغان پاوز رنګ او مرسته شوي تجهیزات یې عبس ولاړل. اوس امریکا په دې هکله تازه پریکړه کړې او د افغان پاوز ځانګړي شوي تجهیزات بل چا ته ورکوي. په دې هکله وال سټریټ ژورنال ته امریکایي او اوکراینی چارواکو ویلي، دمګړې د امریکا او اوکراین ترمنځ د هغو وسلو پر سر بحثونه او خبرې روانې دي چې امریکا به افغان پاوز ته ورکولې. جزیات وایي په دې تجهیزاتو کې ټانګونه، وسلې، مهمات او ځینې نور توکي هم شامل دي. امریکا په خپلو تازه ارادو کې ویلي ده چې افغان پوځ وپاشل شو او له منځه ولاړ، ځکه نو دوی اړ دي چې د خپلو نورو ملګرو هیوادونو ساتنه وکړي او اوس به دوی اوکراین په دې وسلو سره د روسیې په وړاندې تقویه کوي. امریکا په ډاګه د روسیې په مقابل کې د جګړې اعلان وکړ، خو دا هم باید له یاده ونه ویستل شي چې زیات احتمال د دې هم شته چې روسیه او اوکراین یو د بل په وړاندې جګړه پیل کړي، چې دا به په اصل کې د روسیې او امریکا ترمنځ د جګړې پیل وي. تر اوسه خو څه نه دي شوي، خو امریکا د افغان پوځ چې د دوی په لاس کې جوړ شوی پوځ تجهیزات اوکراین ته ورکوي، نو دا ښکاره خبره ده چې هر څنګه ملاتړ یې هم کوي. دا تیر اگست میاشتې په 15مه نیټه د طالبانو په لاس کابل سقوط وکړ او د دې ډلې پوځیان ارګ ته ننوتل، چې په دې سره د هغه شل کلن حکومت چې امریکا یې ملاتړ کاوه یوازې په لسو ورځو کې سقوط شو. که څه هم امریکا ژمنتیا درلوده، نو بیا ولې د یو جوړ شوي پوځ ملاتړ ونه کړ او ولې د یوې کوچنۍ ډلې قرباني کړ؟ امریکا هغه مهال وویل چې افغان پوځ په خپله د هېواد ساتنه نه کول غواړي، خو دوی هم نه کوي.